أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اوس موږ سره تذکرم دم دی مضمون سره واچي په کومه طریقه باندې سړی جنت ته ورداخل شي او کم جنت لا او کم نعمتونه لري کم دروازې لري بده کې او سمه درجه په دې کې الله رب العزت مجاهدین لپاره کومه درجه برابر کړی دی او غیر مجاهدین لپاره او انسان جدید داخلي په کومه طریقه مختلفه تشکر الله رب العزت دغه وکړه. قران کریم کې رب العالمین د جنتونو د لوخو مبارکه فرمایي یطاف علیهم دما نه بده خلکو به ګرځیدل شي لوخي من ذهب کاسی به د سرو زرو او د قشن جی ګونه ولدان المخلدون الله ودسي خادمان به قرباني ګرځي چې هغه کشراني او اميشه مخلدون اميشه درې معنی غالي دي. یو معنی دا چې په غاړو کې به هغه والي اچوري دبر جنتیانو خادمان لکه هوټل والا چې انسان اد کینی او خادمان کده برده کیږي. دویم دبا اميشه به ګوري او درېم تفسیر علماء دا ذکر کړی چې دې باندې وفانا راځي. کلسمه الله فرمایي د سپینو زرو لوخي به یو کله وي د سرو جوابدار شي. د بعض انسانانو د سرو دی او د بعض د سپینو دی لکه حدیث کې راځي د موته مجاهدین چې کله شهیدان شو رسول الله فرمایي وي د سرو زرو په کټونو باندې راشو. قران کریم کې رب العالمین یو خبره کړې ده سورې واقع کې کټونه به د سوري او عبدل شوی به هم په سرو باندې لاندې باندې ټول سرو او بدی کې به شي شي د سپینو زرو قدروها تقدیر دا معنا چې خلکو باندې ځکړي پندا زبان دی چې در دې ملمر لپاره او یاد د دومره خوراک او شګ لپاره وي د دې لپاره. حدیث کې راځي پر وېدا به موسی اشعری رسول الله فرمایي عليه الصلاه والسلام جنتان من ذهب و جنتون دي چې الله د سرو زرو نه جوړ کړی دي. تاسو ته سوچ کوه لوکی د دې شې دی و ما فهمه او کوم شې چې بده کړی د دواړو د سرو او دو جنتونه د رسول الله فرمایي چې باغې کې څومره لوکی دی او څومره شېونه دي دا الله د سپینو برابر کړی دی. او په مابې د دې جنتونو کې او د دې خبرې په مابې کې چې دوی خپل رب له وګوري هیڅ شې نشته لري سوال دینه چې موږ د الله د تکبر صادر دي دغه بده مخ باندې جنت عدن کې کله به دام لري کې او د خلکو رب الله ځان کار کوي. بهترین نعمت دا ده زمان الله سره ملاقات. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې هر انسان د الله سره ملاقات کوي د پردې نه افوا سوا د عبد الله نه چې احد کې شهید شو رب العالمین مخه مخزن له ودرو پر یې رسول سره ملاقات وش. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي مخکې د حدیث ولې شو یو اول د استاد دی جنتونو چې جنت له داخليږي دا به د سپوږمۍ په رڼا غوندې وی لکه د پرنده سم به ورسره به چې خلک به انشاء الله سره غونډه پړقېږي به پاګه کې به بول نه غائب بنې او دغه شان د زوی د دنیا کې چې څومره عوارض په انسان باندې راځي دا به ټول پکې نه او د دې خلکو دا خپل به شي لکه عنبر د چې زنانه بل الله پرې کا باندې ورګي چې هغه غټو سترګو علي هیڅ اخلاق به او د خلکو هم د شي خو ویل کړه بالکل دی یو شړی د ادم علی صلوات والسلام په قد باندې شپته زرا یعنی دیرش غزه وګدواله او غزه بل دي جنتونو سوري پرې کې فیت باندې بدل ټو انسان به جنت کې وشيږي. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي د سرو د سپینو بدلو کې اسکل مکه یو مبه خوراک کوي وجه دا چې د کافرانو لپاره بدونی کړي ولکم فی الاخره او سوز لپاره بل الله د پاجو دنیا کې اخرت کې برابر کی انتبه کل قران کې رب العالمین فرمایي چې الا المتقین ذا التقوى ولا شد الله اذا هو مقام کی امین د امن والا جنت ندی چینی دی ور او دا غټ ورکم به ابو سی متقابلین یو بل مخه مغوري خفغان به مرګ دی. لیکن دا په دې طریقه باندې من احسن عمل چې کل دی وسړي عمل د قران او سنت برابرۍ د سرو د سپینو بنګړي د ورکم جامع. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې چې بدونه کې ورکم واقع صلی الله علیه وسلم به د آخرت کې ورواغو باندې
او چاچا په دنیا کې د دنیا دا شراب وش کړ رب العالمین بدله په آخرت کې به شراب ونش کی. الله فرمایي و جزاء هم دار دي خلکو بدله ربي ما صبرو په سبب دې باندې چې دوی صبر کړي دي الله باغونه ورکړ او حرير نو دقه شند اوري کمی ورکړي صبر دومره اوچا شي دي. حدیث کې راځي کسی نقل کړي کم انسانان چې صبر وکړي پاغي دنیا کې چې څومره منقبتونه دي خلکو له الله تیار کړی دي نو دا روغ انسانان بده شي وای چې الله کاش کې مونږ ټک ټک وای خو چې مونږ صبر کړی او دقه مزه اوس مونږه سره کړی وای دومره اوچت. حدیث کې راځي رسول الله فرمای لو ان رجلا کشر ده شړې ده جنت والا سرخ کارک او داغه د بنگړې د دنیا لپاره کار کړی شي نو د ورده رڼا به ختم کړی شي لکه څنګه چې د نور راوخی جو د سور د رڼاګانې ختمي شي چې د یو بنگړې د دې دنیا لپاره مشم کې روایت ده پرواز د بحازمه ویزل ابو هرره ابن اورس سوم هغه او د سکور منظر لپاره وی د لشن دمر اوګد او مزل چې بالکل د دې تخرجونو پورې د لاشو مزلو څنګه نو مشره واو ما ورته ویل چې ابو هرره دا د څه ولي کوي دا ولي به ما له ویل شي ابن لري کچیر ته پوه شي تاسو به دې خبره باندې شي زه او داس دا کوم ما محمد رسول الله نه ورېدلې دی هغه دا خبره ذکر کړې ده چې الله رب العزت به دې جنتی انسان لګاڼي ورای شي هغه ځې پوری چې کم ځې پوری دا او داس او بل اړې روزي ته دې تخرجونو پوری زکه بوسم چې رب العالمین دا ډوړ لا سونه زمره بنگلو د سر زر نه ډکی دومره پوی او دومره تابع دی رسول الله کولا کله انسان باندې مناسب ده چې هغه صرف د سنگلو ګوري وشي. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي من يدخل الجنه چې کوم انسان جنت ته داخل شي د نعمتونو بالله ورکی چې دل به مشقت بین یو زړی کې باندې دا جامع او نه د ځواني ختمي کې په جنت کې د نعمتونو دی الله عین رات چې نستر ګولې دی او نه غوونه ورې دی او نه چرته د انسان په دغه باندې تصور تیر شوی دی دومره وشته دلیل به دې باندې چې دا ایمان بالغیب یو حدیث کې نام راځي رسول الله فرمایي اولنۍ د سچ الله جنت لور داخل کې دغه مخونه به د سپګمې غوندي او دویمه هغه د سوره غوندي او ار یو انسان له الله دوه حوري ورګي دغه سوره والا او پرې ار هره باندې به شپې ته جوړه جامي د شي جامي چې یو بل رنگ به بګخاري حتی تر دې پوري شي غوخ کا بخاري او اډو کې به بګخاري اې دې مثال ته چې دی ولا قسم چې سر شراب واچولې شي په یو سپینه شیشه کې ارزم ګډې صفه پړقي یو ګنه کاریږي ویده شبه علامات کاری او بی رسول اللہ ویوه لی وی اقل و پتاو اقا سادر جزن آنے بده جنت که بزام مده اچوی خیر من الدنیا دا دنیا و دنیا که سو چند درش نوش را جمع که رغین غورا دا یو حدیث که رجی ابو سعید خدری فرمائی رسول اللہ فرمائی لی این الرجل یو سلیب تکیه کری بده جنت کی 70 سنه اویا کله باندې زبانه مخ کې دنه چې دا په دې بل تر باندې راوړي یو زنانه ورته راش رسول الله فرمایي چې وبو وی عالمن کې من کبه هی دد دا اوګه دا کې سړی بس سوچ کې نه شي اخر سوچونه زیاده نه او بل سړی ورته دی اوګه باندې لاس کې دی ودا به دا مخ هغه راوړي نو چې کله مخ ورته راوړي دی غي په دې اننګي کې وبدي غمبوري کې محمد رسول الله فرمایي دا خپل مخ به وګوري هغه دومره پړقې دن کې مخ درې زنانه د ششینم سپینو سلام ورمانه وا چې دا باغنه جواب وکي به ته پوښتې وکي چې من انت تاسو کې نه هغه بوي چې انا المزيد قران کې رب العالمین فرمایي دی جنتین لازم مزید ورکوم بیا دغه هره دا چې الله دې جنتی ورکړي څوک تاسو موږ الله دې دندې ملاقات لري چې رب العالمین به اوسره کوي او رسول الله فرمایي چې بده سنانه باندې با اوی کپڑے وی جامې با او د انسان د نظر په بده کې ورته نه کیږي تر دې پوري چې هغه مغز د وډو کې مخکاري اخوار دی نه او بده باندې با تاج تاج یو مل غلره دی ته چې بده باندې مقرر کړی شوی دا کدا دنیا لره شوی دا مشرق او مغرب ټول د شي او پړه کوي نو هغه نور شور باندې خود لشي به بزو صورت حالي ډیر قیمتي او ډیر اوچت مخکب دا حدیث ګر شو رسول الله فرمای یو سړی ویل یا رسول الله تو بل من را کا و امن بک مبارکه اق چاله چې تیری درې وته ایمان را وړلې د الله نبی ویل مبارک اق چاله دې چې زیر درې مو په ایمان را وړې دې به مبارک او به مبارک او به مبارک اق چاله چې په مې ایمان را وړې دې اوسې نه لیدلې د منګو ته شوې تړیو الحمدلله
یو سړی ویل یا رسول الله توبه سمانه ودا په جنت کې ونه دا چې دغه د څنګ لاندې یو سل کله سړی مزل کې دا براله نه لیکي او د جنتونو جامع چې وی دغه د کڅوړو نه به الله رو باسي لکه میوه چې به د کڅوړو کې بندي او اخلاص شي پرې کیفیت حدیث کې راځي انس بن فارق فرمایي خالد بن ولید شکل محمد رسول الله د اوکې در بچا بس ولې ګرو هغه ونی ونه دغه یو چپن را وېستا مجاهدینو غنیمت کړو رسول الله ولې ګله سیرت درس دا خبر شوی و د چپن کې ډیر مزیدار بٹن لګیدلې و د قشن ډیر کې سورې کوم بکې و ملګرو اړول اړول تعجب ته وګه چې دا څومره قیمتي او څومره ډولې ده رسول الله ورته ویلې قسم په الله حق دشمنونا هغه جنفاق او د سپاق چې الله رب العزت سعد ابن معاذ په جنت کې ورکړی هغه ډیر نرم او ډیر کې سي دغه خبره معلومه شو چې ګوره د انصار صفتی وګه او د سعد ابن معاذ جنې په ثابت کې او د رسول الله ناشنا ذهن ساجي و د دنیا د حالاتونو نه متاثر کېدل او متصل د اخرت په طرف باندې د خلکو توجه اړول چې غل به سړی وروړي حدیث کې راځي پر وحید ابن عازب رسول الله له ویو دوره کوم جامه چا حاجیا کړه د مرګر تعجب ته وګه چې دا څومره نرمه ده د الله نبی له تاسو دینه تعجب کوي قسم په الله د سعد ابن معاذ په هغه جنت کې چې کوم دښمن لري هغه د ډیر کې اسه او ډیر مزیدار دي دې کې موږ له ترغیب راکې چې اې خلکو د سعد ابن معاذ په سر روان شي چې هغه په کومه طریقه ځان جنت لپاره رسول ده اقد ځان له پیدا کوي حدیث کې راځي ابو هرره سے فرمایي چې رسول الله فرمایلی دي د قیامت ورځ باندې په قران را وصل شي فیقول هغه به دا خبره وکي ای زما ربا دلته غاڼه وګرځوا چا چې تعلیم د قران کړي او عمل ور باندې کړي دي حلال حلال ګڼي دي او حرام حرام وي دلته د عزت او تاج ور مسر کې به ورته وي چې ای زما ربا دا قران بس موږ اوسه سفاره پاکي دنیا کې سفارش کړي د زما اوسه شو دا ریمو ګټه نه ستدلتا اې دې قران سره مين رسول الله فرمایي دا د سفارش شې موږ الله به خامخا مني روزه به سفارش کړي دې قران سره مینه وکړ دا زما رب دې قران ولا له نور مزید کا وې دې عزت یو غاڼه بوروا چولې شي به بورته وي شي اس مار بعد دې انسان نه خطر عزیز شه الله رب عزت به ایسره قران سره پاره شو مني دې قران ولا نه برازي شي نو به رب العالمین دل هو وي چې لستل کا او خيجا او په هر آیات باندې الله رب عزت دل ډول او زیبا او زینت دا ورځته نو اخري آیات سره به دې منځري ته سوچ کوجي څومره اوچته مرتبه را دې قران ولا حدیث کی راجی رسول اللہ فرمائے للشهید عند الله ده شهید پر د الله سره شپ سبتونه دي اول دا دي چکل اول چاس کې روینه ده نه وځي نو په دې وخت کې رب العالمین د انسان له ټول ګناهونو معاف کی او بل حدیث کی دا راغلی اچھا اس موږ شوشور باندې ظاهری د طبیعت ګډوډي شو ګوره دا څومره بمبار کې قتل شو دا څومره سخت ظلم پیښ شو دا رسول الله فرمایي دا تکلیف دلته شي رشي کې لکه ورګه شي دلته ټاک ورکی دا بنو سی او الله نبی فرمایي شو يرى مقعده من الجنه دي جنت هغه خپل بلډینګ او محل وګوري او دل دې شو مزیدار غني ور واچولې شه او د قشن د اوی هر سره نکاح وش او د شي انسان چې هغه د جهنم لایق رب العالمین دل دا حق ورکه شي هغه لپاره سفارش وکا او د قبر د عذاب نه بده شي له امن ورکړي شي صحابه دې پوښتنه وکړه یا رسول الله دا قبر عذاب ولا ولي نشه وی بس به دنیا کې دښمن دې مرمه له خپل ځان او د سر او شینې ولې دا او د دې شهید په سر باندې رسول الله فرمایي چې الله به د وقار او تاج کی دي او د یاقوت نه بڑا کی د دنیا ما په حد دې ټول شین نه هغه تاج وړل غره دي دومره مزیدار او بیا براشي د خپل اوی کسان د بار په سفارش وکي من اهل بیت چې هغه ټول جهنم لایق دي رسول الله دې دا ویلې د مقصد به دا خبره نه ده چې ګوره جنت ته دومره قیمتي او دا مسلبي مې لیکن مطلب دا چې سره جنت لور داخلي کې بدقه سبب باندې ور داخلي کې جزان د الله په دین باندې ټوټه ټوټه کول د دشمن مقابله له حاضری رسول الله فرمایي د جنت ولې زنانه کې چرته راکړې شي د دنیا دا وې دومره خوشبوې به چې دا ټول دنیا به د خوشبوې نه ډک شي او دا ټول دنیا به مشو پړکې کې دغه بریزه بای ولا تاجها على راسها رسول الله فرمایي دا غبر سر باندې کوم تاج د خیر من دنیا او ما فيها غیر دنیا ما فيها دي ټول نه دا غره دي مجموع زوید کې دا روایت دي دومره اوچت
حدیث کې دا راځي رسول الله فرمایي سورې بقره ادا کوي ځکه دې اخصل چې برکت ته پرې خدلې تاوان دی به څه چپ به ویل شي سورې بقره عمران دا ګوریا ته اے انسانانو دا به ورس قیمت دی انسان باندې سر باندې دشي ورېز راولي ورېز او جنت لبه دې پوجا باندې به داخليږي قران کې الله رب العزت فرمایي متکئین علی فرش د خلکو به تکی کړي بده شي پرشونه باندې شي او رخم به کی او د شي زنانه رب العالمین ورکی مرفوع چې اوچت اخلاق ولدی د شي پرشونه به الله ورکی شغل دی روشه دي د دې یو مبلغ لري فرش چې هغه چرته موږ تاسو پیدا کو څومره ورته خوشاله او جلګه څنګه بری اجره کې ګور اوسمه بری ځکه د شي نشه قیمتي قلیل او فلان او فلان دی الله رب العزت د اخرت پرشونه اوچت پرشونه ویل دي چې موږ الله ورته اوچت وای دا به یقیني اوچت دي الله رب العزت فرمایي تکه به کړی علی رفرف الخضر فاشنو صدرونه باندې وعبقری انحسان او قسم دې در قلیلونا قلیل به باقی دی او تکه به کړی بدش متکو باندې شابه سفره سفره خضر شوی علماء در فرق کړی نه منګان کړی دی چې سله ویلې شي او کم شه دی زه یو حدیث کراځي پر وای د ابو موسی اشعری رسول الله فرمای ان للمؤمن فی الجنه د مؤمن د پر جنت کې او خیمر رمل غلورنا او دغه ملغلره چې هغه ټړه ده دیږي او غدواله چې 60 میلن شپې 10 میلن شپې ته او په دې کې ورته جنتی لپاره حوري نه شته مومن انسان په هغه باندې شکر وینو فلا یرا بعضهم بعضا وې دومره بده حوري دیوبل نه لړی چې شرطه او حوره به هغه بلم نه ګوري هغه به هغه نه ګوري څومره غدواله په دې کې راغی دلیل په دې باندې چې دوه حور نه را پدې خو ګوره الله زه ته حرم دي خلکو لور کوي اگر که باز روایت کې تشریح دوه راغلی ده رسول الله فرمای وی دا خیمه چې دا به یوم الغلری چې وګدواره به شپې ته ملي او په ارزه بیا کې به دا مؤمن د پاره اهل وي اوري به چې یو طرف او د بل طرف وګوري دا دومره چې د قیمتي قران کې الله فرمای متکئین فی حال الارائک کې دوی به تختلو باندې نه شي ارائک جمع اریکی د اغه دناوي کټل ویل شي پالنګ لا چې باغی باندې ډیره خرچه او ډیره ډول سی بوجنن برابر شي بده باندې بدوی ناش الله رب العزت فرمایي خادمان به بدی کیفیت باندې ته به دا ګمان وکي لکه دا خوري ولې ملغلري مزیداری دلیل بده باندې جدا جدا کارونه بشه لاړې سو دا یو کار بشه سو دا بل او دا به ګرځي بده باندې بدا خدمت کوي قران کې رب العالمین فرمایي ان المتقین دا متقین شي دوی به امن په ځایونو کې باغونو کې به یو بچینو کې به یو بده به ورېکم او غسنه شي که څه مجزاري هوري بدوله باندې کامه لري ورکو هر کس مې ویو به کې غواړي مرګ غره به کې بالکل نشته یو مرګ په دنیا کې واغم دی خلکو شکل لري او الله رب عزت به جهنم دري عذاب نه بچ شي الله یې شمن به ورکو د شي زنانه چې خپل نظر به بری خاون بند کړي او خاون نظر به بزام باندې بند کړي ام دا حیا نه کې دي اونده قشر لري کې سري مخکې دې شرط نه انسان سره جمع کړي دوی پیری دلیل به دې باندې چې پیرانو جنت لورځي کله چې قرآن او سنت متبعین کله رب العالمین فرمایي کأنهن داسې مزیدار دي کله کیا یاقوت او مرجان او رسول الله بدا آیت هغه حدیث په تشریح کې ویلي چې بده باندې باندې جوړ جامع چولې شي وي او سپینواله به ښکارې او به ویل شي دا یاقوت او مرجان غوندي وي په دې کیفیت الله وی اخلاق وړ کې صحیح مخونه وي دې زنانه وړ کې صحیح افکار الله وی پیغلې وي د خاون سره بډې رمینه کوي اطرابن الله وی همزوري وي دا پدې کې فتو حدیث کې راځي عائشہ رضی اللہ عنہا فرمایي چې رسول الله یو بډای رااله د الله نبی له دا خبر ورکړ چې رسول الله مال د الله نو دا غالي وو غاړه چې الله ما جنت ته داخل کړي د الله نبی ویلې په جنت کې خو بډای نه داخلي کی رسول الله خوش تبي وکړه د الله نبی شکل لاړو نو مونږ کې ورته چې راو فشو عائشہ له عائشہ ورته ویلې ته خو ډېر سخت کلمه دې سنانه ویلې او هغه خطور مرجاړي وس چې موږ دا بندګي د دې لپاره کوم چې الله مو جنت ته داخله کې شبه بډې یو داخلي ګرونو سو رسول الله ورته ویلې و ان الله اذا ادخلهن الجنه الله رب العزت شکر دا بډې دي جنت ته ور داخلې نو و به ګرځي ابکارن پیغلې پیغلې بشي هل ته به دا قصې په بډې تو بنې پرې کې فت باندې بدا ورځي الله رب العزت فرمایي ان للمتقين مفازا دي متقين د پر کمه بيدا حدائق باغشيدي واعنبا انغراندي وكواعب واقزن ان رب العالمين فرمایي دي غي نوي شني راوتي فيغلي اطرب وامزولي بيدا حديث کې رسول الله فرمایي
یو سر د الله په دلار کې یده قشن مقام چې د مجاهدینو پیاره یو سړی وکړي د دنیا مافیا نه ده غوره ده. او که چېرته د جنت یو زنانه د دنیا نه سر راښکاره کړي دا ټولې دنیا به د خوشبویو نه ډکه شي، په دې منځ کې به دا ټولې رڼاګانې او د هغې پرې سر باندې چې دا کومه روپټه او څادر او ټیکرې نه وي دا د دنیا مافیا ټولو نه غوره ده، غوره دی، دومره اوچت دی. دا ابو هرره صاحب فرمایي وی یو سړی پوښتنه وکړه، یا رسول الله هل نشر الى نسائنا في الجنه؟ ویمو په هغه دنیا کې د خپلو زنانو سره بستری کولی شو که وای؟ رسول الله ویلې ان الرجل یو سړی په یو ورځ کې به سلو پیغلو په اندازه باندې طاقت پکې الله اچولې، لکه یو سړی چې سلو پیغلو لورزي او طاقت پدې کې وي الله به دومره قوه شهوانی دلې زیات کړي. په دې شان چې په دنیا کې دغه خپل ځان کنټرول کړي، حدیث کې راځي رسول الله فرمایي وی ورکی دیش مومن انسان لبا جنت کی دومره دومره قوت د جمانا. یو سړی ویل یا رسول الله سمره اندازه بده وی تقریبا د سلو کسانو طاقت به صرف یو جنتی الله ورکی دومره کیفیت. نبی کریم علیه الصلاه والسلام سخت ترغیب دی خبر الله ورکی. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي بروید معاذ بن جبل وی دنیا کې چې کوم زنانه خپل خاوند سره خلو وی خپه کی الا قال زوجته، مگر د جنت دا خزه وی چحورا دا ضرر زمر خاون لمو ورکو الله رب العزت دیتا اوجنی الله دې مړکا. فانما هو عندك دا خو ساسره سور زره پر مسافر دی، مسافر دی نشدی رچ دا سنه جدا شو زمو خو لریش الله ورته اطلاع ورکي. نبی کریم علیه الصلاه والسلام او چته ترغیب او تشویق دی لورکي، او دغه شراب به کی چې بای کې به درد سر نه راځي، او دغه کې سمو زیدار وب چای کې به بدبوی نه نه شوده بای اصل د دنیا د شاته غونډه بنئ. قران کریم رب العالمین فرمایي چې جنتین به التم دي مشغولتین او کیو میوه بخوري، یو طرف باندې په بل طرف باندې دغه قتل او دا مسله به کوي. حدیث کې راځي ابو سعید خدری فرمایي چې رسول الله فرمایلی دي مؤمن انسان که چېرته د بچی شو قولری په جنت کې ویدل به حمل برابر شو بچی بورد کې هم زګولې شو ځواني له مور شي هم دی یو سات کې لکه څنګه چې دا غوښتي ده، یعنی انت خو بدام مثلا نه یلا جسمه بچی شي بزنانه به حمل والے او بچی براوړي او هغه به بالغ شي او بډا تو پر څنګه دا غواړي په دې اندازه باندې. خو لیکن رسول الله فرمایي چې اشتیا به راځي نه دې شړي، ځکه انت الله رب العزت فرمایي چې ست تاسو غواړي هغه تاسو نه موجود او هغه وي. حدیث کې دام راځي رسول الله فرمایي دا یو آیات په تشه کې قران کریم کریم العالمین فرمایي دی ولهم فیها ازواج انت خلق له بده کې بی بینی بی پاکی. امام مجاہد فرمائی چھے دا بد اخلاقی نبدا پاکی دا حیض و نفاس دی مرزون نبدا پاکی پا خلاف دا دنیا زنانو دا اللہ نبی فرمائی دمرا مزیدار اوازون بی چھے انسان چرتا غور دلین دینو دا قشن جنتا پا دی جنت کی چھے دا کم شوینا دی انسانان لور کدیش نو پیرین نو دلی وغیرہ. او رسول اللہ فرمائی چھے بجنت کی ونا دا کچھر تا دا غیر دا سانگی لنی سل کرے و سڑے مزلو کی ویدا برا اللہ اندنی کی بدی اندازہ بدا روانی حاصل بدی چې اوچت دغه او اعلا زیده دا انسان لپاره عمل باندې د الله په فضل باندې نشي کېږي. چې کله انسان د قران او سنت تابع دی او کله الله رب عزت دې له بیر داخل کله الله رب عزت دې موږ تاسو دې قیمتي ځای ور داخل کې سره د ټول مسلمانانو الله رب عزت دې موږ تاسو د قران او سنت به سره نصیب کی بګر انشاء الله شي بجوان در رب العالمین در زره پر مرکز د ورشه وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.